سلام خالد دانش یارم په دې ویډیو کې به ان شاء الله مونږ وایو چې څنګه کولای شئ خپل ویب سایت یعنی بلاګ ویب سایت د لیکنو لپاره څنګه جوړ کړئ یا هر څه لپاره چې تاسو ویب سایت جوړ کړئ هغه څنګه کولای شئ چې سیکیور کړئ زبر شمه په دې ځای کې هغه کوم ویب سایت چې مونږ جوړ کړی دل کوم کې چې مونږ کار کوو البته دا به تاسو خو په دې برخه کې تاسو خار کیږي ناٹ سیکیور ګوري دا هم په دې ویب سایت مخ کې وړلو کې یا ټراستډ ویب سایت چې کوم وي یعنی څوک چور باندې ډېر اعتبار کوي که چېرته دا ور باندې وي مثال زه دغه ویب سایت خلاصوم دلته لیکلي چې ناٹ سیکیور یعنی په براوزر کې لیکلي چې ناٹ سیکیور نو زه په دې باندې پوهېږم چې دغه ویب سایت چې کوم دا ډېر باوري نه ده لکه څرنګه چې دلته زراشمه ګوګل ته دلته ولیکم فاینډ بیسټ ټریکس یعنی زما بل ویب سایت چې کوم تاسو لیدلی ده هغه خلاص کوم د دې کې ګوره څه لیکلي دي یعنی قلف ده دلته نه دي لیکلي چې ناٹ سیکیور څه لیکلي کنیکشن از سیکیور نو د دې په خاطر باندې چې موږ خپل هغه ټرست جوړ کو یعنی خپل اعتبار جوړ کو نو موږ څه کو د ناٹ سیکیور په سیکیور ګوره دلته لیکلي هم چې یور کنیکشن ټو دیس سایت از ناٹ سیکیور نو موږ په دې حالت کې څه کو دغه غواړو چې په دې شکل باندې ښکاره شي یا زمونږ ویب سایټ سیکیور شي دا شکل تاسو ډومین اخلي هوستنګ اخلي په هغه کې هم تاسو ته اس اس ال سرټیفیکټ دی ته ولکې تاسو ته هغه اس اس ال درکې یا تاسو کولای شئ وای اخلي خو دې ویډیو کې تاسو ته فری اس اس ال سرټیفیکټ اخیستل او طریقه تاسو ته خایمه په دې ځای کې موږ څه کوو زرا زما زبراش مې یو بل براوزر ته چې ما بل ایمیل پکې خلاص کړی دي چې زرا زما کلاود فلیر لیکم کلاود فلیر موږ ودی لدی څخه استفاده کوو کلاود فلیر رازو ګوګل کې مولی ک کلاود فلیر دا ما تر خلاص شي ښه نو ګورې تر ټولو لمړی را خلاص شي چې کلاود فلیر ډاٹ کام دا زه اوپن کوم دلته کچیر تاسو خپل اکاونټ پکې نه جوړ کړئ نو تاسو به ساين اپ باندې کلیک وکړئ او کچیر ته مخکې نه خپل اکاونټ لرئ نو تاسو به په دې لاګ ان بٹن باندې کلیک وکړئ نو دا چې زه نور ویب سایټونو لپاره ما په بل ایمیل باندې خپل اکاونټ جوړ کړی دی زه راځم دلته ساين اپ باندې کلیک کوم یعنی یو نو اکاونټ جوړوم په دې سره به تاسو هم زده شي څنګه کولای شئ په دې کې تاسو خپل ځان لپاره اکاونټ جوړ کړئ او خپل ویب سایټ فری یعنی بيخي وړي تاسو سیکیور کړئ خا دا به تر اوسه پورې اوپن کیږي که چېرته تاسو په یوټیوب چینل کې زما هغه مخکینۍ ویډیو نه یې لیدلې د آنلاین پیسې ګټلو د ویب سایټ څخه د آنلاین پیسې ګټلو دلته به کوم هغه خپل رپورټ شریک کړی تاسو سره په دې ځای کې ډومین او هوسټنګ اخیستلو طریقه ده دغه د دې ویب سایټ یعنی کوم چې موږ استفاده کوو دا یو د دې جوړولو طریقه ما تاسو ته باندې ښودلې ده که چېرته تاسو په ویب سایټ باندې نه پوهېږئ ویب سایټ جوړولو باندې نه پوهېږئ یعنی اچ ٹی ایم او بخی ورڈ پریس باندې نه پوهیږي نو تاسو کولای شئ دلته زما مکمل کورس وګورئ د دې کې دغه چې کوم کلر کې تاسو تخار کیږي ولس ویډیو غانې دي دا ټول تا کچر ته تاسو دقیق وګورئ نو ان شاء الله ډیر شنو ور نه زده کوي تاسو به کولای شئ په خپل یو ویب سایټ ډیزاین کړئ د لومړی ویډیو نو دا ټول تاسو وګورئ ان شاء الله ډیر شنو ور څخه زده کوي خازه بیر تر ازما براوزر ته ګورئ دلته ماته لیکلی چې گیټ سٹارټډ وذ کلاود فلیر زرا زم بدل تخپل زبور ته ایمیل ورکم خدل تور ته مخپل ایمیل ورک همدارنګ اور ته یو پاسورډ سیټ کوم یو پاسورډ هم ورته ما ورک زرا زم کریئیټ اکاونټ باندې کلیک کوم خنو دا دې مونږ سره دا جوړ شو اوس دلته مونږ تاسو شی وای چې اکسلریټ اینڈ پروټیکټ یور سایټ وذ کلاود فلیر زرا زم همدغه ویب سایټ چې کوم مونږ جوړ کړی دا مای اپس بندل ډاٹ کام ز رازم اډ سایټ بٹن باندې کلیک کوم اوس مونږ ته وای چې سلیکټ ا پلان شل ډالر باندې 200 ډالر باندې همدارنګه پکې بل پلان دا مونږ راځو شی کوم خنو زرا زم په دې کې فری پلان انتخاب وما او کنټینیو بٹن باندې کلیک کوم په دې کې مونږ نه اوس معلومات غواړي البته مونږ به د اپډیټ کو اول کې دا کوئک سکین پروس خلاصيږي از مونږ د ډي ان اس ریکارډ چې کوم وی هغه مکمل سکین کړی دوی خنو دا د زمونږ هغه ډي ان اس ریکارډ سکین کړل زوړا شمو دلته به تاسو هیڅ شیم نه کوئ کوم څه ته ضرورت نشته زه راځم کنټینیو باندې کلیک کوم
پدیده کی مونږ ته وای چې ریموو د فالوینګ نیم سرور، یعنی دغه زمونږ د هوستینګر نیم سرور د باید مونږ چینج کو او د هغې په ځای باندې باید مونږ د کلاود فلیر واچو. نو زه شی کوم، زه راځم هوستینګ ته لاګ ان کیږم او دغه نیم سرور چې کوم دی دا زه چینج کوم. ښه، زه راځم هوستینګر اوپن کوم. دلته به زه راشم لاګ ان بټن باندې کلیک کوم. بیا زه راځم دلته په جیمیل باندې لاګ ان شوی یم، مخکې هم نو بیا یو ځل جیمیل باندې لاګ ان کیږم. خنو دا زه خپل اکاونټ ته لاګ ان شوم. په دې ځای کې به تاسو شی کوئ، راوشئ ډومینز ته، یعنی که چېرته تاسو یو نه زیات ډومین اخیستي وي که نه، دا نه یوازې په هوسټینګر کې بلکې ګوډیډی، سایډ ګراؤنډ، بلو هوسټ، هر یو هوسټینګ کمپنی نه چې تاسو هوسټینګ ځان لپاره اخیستی وي ټولو کې یو شی دی، تاسو به ډومینز ته راشئ. په دې ځای کې به خپل ډومین انتخاب کوئ. زه ګورې راځم مای ایپس بنډل ډاٹ کام، دا زه راځم دلته اوپن کوم. بیا څه کوم، بیا زه راځم په دې ځای کې ګورې زموږ نیم سرور څه دی، ns1.dns-parking.com، دا به زه راشم چینج باندې کلیک کوم. بیا زه څه شی کوم، زه راځم بل براوزر ته، دې نه دا زه کاپي کوم او په دې کې ریپلیس کوم. هم چې نن دا زه کاپي کوم او دلته یې ریپلیس کوم. بیا څه شی کوم، دا سیف کوم. خنو دا دی مونږ سره نیم سرور چینج شو. بیا بیرته راځم دلته دې کې، زه ورته وایم چې ډن چیک نیم سرورز. اوس څه شی وایي، ما ته یو څو سټیپ نور دي چې هغه هم دې ویب سایټ لپاره ډېر ګټور دي، چې اټومیټک ایچ ٹی ٹی پی ایس ری رایټ، یعنی ایچ ٹی ٹی پی ایس زمونږ سیکیور حالت ده. زه راځم دا سیف کوم. آلویز یوز ایچ ٹی ٹی پی ایس، زه ورته وایم چې یس، دا به زه سیف کوم. بیا به زه دغه مینیمایز کوم. دا هم د ویب سایټ د سپیډ لپاره ډېر زیات مهمه ده چې آټو مینیفای ریډیوس د فایل سایز آف یور سورس کوډ آن یور ویب سایټ. زه راځم سیف بټن باندې کلیک کوم. بروټلی خدا هم تیار آن ده. زه راځم سیف او فینش باندې کلیک کوم. ښه، دا هر څه زمونږ وشول. زه که چېرته راشم اس اس ال ټی ایل ایس ته، په دې ځای کې مونږ ته راښکاره کیږي. دا یو څه وخت نیسي. ښه، دلته یو بل شی پکې مهمه ده چې اس اس ال ټی ایل ایس ریکمینډر، دا به زه څنګه کوم، آن به کوم. ښه، دا یو تقریبا نیم ساعت یا یو ساعت یا زیات نه زیات څلېرویشت ساعته نیسي تر څو پورې چې ستاسې ویب سایټ اس اس ال ته تبدیل شي. ښه، زه به راشم همدا اوس به هم هغه ویب سایټ خپل وګورو. زه راځم مای ایپس بنډل ډاٹ کام. ښه، نار سیکیور ښی. که چېرته زه راشم خپل د دې هسټري کلیر کړم، کېدای شي صحیح شوی وي، خو زه راځم دې براوزر ته. په دې ځای کې زه مای ایپس بنډل ډاٹ کام. ښه، دس ډایرکټري از لاکډ. مای ښی چې ما دلته ایس پکې پاتې کړی، مای ایپس بنډل ډاٹ کام. دس سایټ کین پرووایډ ا سیکیور کنیکشن. دا تقریبا نیم ساعت یا یو ساعت یا زیات نه زیات څلېرویشت ساعته نیسي تر څو پورې چې دا اس اس ال ته تبدیل شي، یعنی ستاسې ویب سایټ فل اس اس ال یعنی فل سیکیور شي. ښه، نو دا وه د نن ورځې ویډیو یا درس. هیله ده چې تاسو زده کړی وي. همدغه ویب سایټ که چېرته نن سویم تاریخ دی، تقریبا څلورم تاریخ ده، که چېرته تاسو سبا پنځم تاریخ باندې دغه وګورئ، نو دا به څه شی لیکلي دلته، دلته به لیکلي سیکیورډ سایټ، یعنی یور کنیکشن ټو دس سایټ از سیکیورډ. نو زمونږ ویب سایټ هم سیکیور شو. په راتلونکي درس کې به انشاءالله وایي چې کوم پلاګین د ویب سایټ لپاره ډېر ضروري دی، تر څو پورې چې هر یو بلاک کې تاسو هغه پلاګین باید ولرئ. اوس لپاره ښه وخت ولرئ. الله مو مل شي.